کامران تیرے کا کامران کامران خان مونږ ته بیخی غریبانو خلکو تاړو گیا نه چا یارا سچل مړه بیا بر ضرورت کنا تو خاصی بیسا چا تا بوس نه کې مړه خدا ته پته نه اوس مولی شرمې چټی پچټی یارا کامران خان څنګه لی واسکټ ټډې مړی دار پیدا کوا کا مړه لاس ته خواګه یارا ولا وره تاسو باندې په 200 روپیا مې غشتي ولې ته ظالم زیه په 200 واو کنا الکا مرګره میرا غلی دی دو بین زې مال راکه ظالم ما جا میم سپینی دی او لګ ډوړو دا بو کې پچ ورشم خالی دی پاسا پاسا مړه تاله درکا نمستا دا پارا غستری سر مړه خیر ضرور مینه زې یو پیر لسر پرا غزه بس پېما چې تاله درکم زما پکې سپای دی لکه ظالم هغه سعودي نه راغلی دی چې سپریم ریک راک لاغم ستاشو هغه زنه نه علم ځا ډوک پوکي کونته ما په دې بین مرا ساده چې سپریم راک شیمپو راک صابون راک خو ما خبره کې هغه ستاشو ځا دن شو آ وا وا پیمان چ بالکل حد بھائی خبر کو نش بولے مسالے اوشوا میرے سے چلو کو را روان یوں بار کھیل او تش تو را روان ما اس پم دی لک لنی دی راغستی دا س پگم وختم سا مر گئی تو پوشو کار پوشو کو سر اوڑی ولا کو نہ اوڑی ما دسلے وے لک ما سر کو بجب کی روپے در رقم نہیں لگی مڑے 200 روپے لا قرض را کھ جی ولا ور کما ظالم چر کی واسکٹ تا لا در کا 200 روپے تا لا در کا سب لے من دتی تو باس اے رور ویشا اب وہی ظالم جس پی نی دی اگست تو تش تو را روان نی مڑا خیر دی جسنگ گزو تا بس پلار کی چان را وے سو در کو کچھ واپس 250 بدن عالم دریسو بدل درکم هو د عزت سوال لیکور غنه پاتې شو په غنورو جامو کې شومتوب د بارخ ګرځه پټول شرګړ کې یادې ملکه 500 راسري دریسو بده ماته راواله نو لږه سره سبې دې شغه سره بزل وړ ماتم جد بس وته والو دریسو مال راکا ټول بوله ورکم طالب ز 500 درکم 550 خزه صحیح درازه السلام علیکم عیسا خان وعلیکم السلام مدنان عیسا خان خی حالات خې دي خیر جوړي برابرې کینه مهرباني بالکل زبردست حساب خان تا خودی بیخی چه کم دی شیرګړو تخبه جوړه کړی دی یارا امیاش پسند ته امیاش پسند دلتا داري سره چل جوړ کړی خان ادنان ارور همړه دا مسله نه ده زما دی بزنس او دا بزنس دا لنجي کله بلته یو کله بدل تر راځي خو تخپل وایا یارا حساب کو زه کوچا دو بین عالم ساده خانه مزال مې دل د دواره دکان شروع کړی دی او مړه خپه مزو کې مې لیونی ها ها بس ها خبره ده مړه خپل کار خې کنا تا څنګه سپرایټ دی بده کې خړو گیس نشته دی خو خړو دې بند کومړه شرم ول کې ارځه کې غلی کې نه مړه یار ایسا خندیر جات ته ملامت هم یار ایس مې له روانه غسه مې له مټه روا غسه نه مې له بوتلو کارټن روا غسه خو دې کارو کا دا پیسې وال زما ته شهډو پدې ځان سره واه پولیس مړه شرم ول مکو یې تر اغلې مړه ونی صدا خو درو ره خبرې دې خیر دې کنه ونی صدا وال وال ته دیو زمانه کرا سړی شرمیدل یار شرما مکوا لیکن سنتورس نے شو دا سنتورس توبہ خدا توبہ دا تم رغت دروغه دا زمانہ بار واسو دا زمانہ دی مرګن مرا روان دی سنتورس پنتورس کینه دا غشت ما زانه میله کې 200 روپیا غشت دی پر زمانہ شرم ول کې سړیا دی دلی وای دی مړه دی زار اپ ته ډاکټر ته بوزن ته په مزو کې پرخت لاړ ما یار بس لاړ نه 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 لاړ ډاکټر له بوزو ویراج ولا لاړ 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 روټه به خوله لایو کړه سم نه کنه موبائل
نار خانه دا واسکټ ډیر مزه ده کله کله سګه ما واسکټ ول لاس ورشي دا ما گریوان ته لاس ورشي ول زما واسکټ ول ما ولي گریوان ته ته په شرمونو شرمولم ویوا